حديث نمبر 309 وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال جاءت زينب امرأة ابن مسعود فقالت يا رسول الله إنك أمرت اليوم بالصدقة وكان عندي حلي لي فأردت أن أتصدق به فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق من تصدقت به عليهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق ابن مسعود زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم رواه البخاري دي حديث كلام السلام يعني خاونتا زكاة وقول حكم أبو سعيد الخدري رضي الله عنه هنا روايت دي سيدي ابن مسعود رضي الله عنه خذا زينب راغلا أو عرضوك يا رسول الله تاسو نن د صدقې ورکولو حکم وکړو او زما سره زما ذاتي سکالۍ دی نو ما اراده وکړله چې زه دا خیرات کوم نو د ابن مسعود رضی الله عنه دا خیال دی چې هغه او دغه اولاد زما د صدقې ده ټولو د خلکو نه زیات حقدار دي نبی علیه الصلات وسلام وفرمیل ابن مسعود رښتیا ویلي ستا خاون او ستا اولاد دغه ټولو خلکو نه زیات حقدار دی چې په هغې باندې ته صدقه که حلیون ده حب و پیغ او دلام زیر او یا مشدد جمع ده حلیون یا حلیون ده سروس بیو توایی ملغور یا قیمتی کارو توایی یا ها کاری چه زنانه ده دول او سنگار ده پارا چی حدیث که یوسف او عید اول حدیث نمعلوم شوا چه خزق پل خاون تا صدقه ورکولشی او ده صدقه پا ده حدیث که عام ده فرضی او نفلی دوانو تا شامل دا لہذا حدیث نصابیتا شوا چه خد اخبال خاون تا دخبال مال زکاة ورکولشی هر کلا چه خاون غریب او مسکین یا دا زکاة بنور و مسارف که داخل بی دویم فلدا چه خاون تا زکاة ورکولو که دا صدقی اخبال روی دوانو اجر و ثواب دی دلتے و مسئلہ دا اگر دا چه خد اخبال خاون لا زکاة ورکولشی هر کلا چه دا غاتو مسارفو چه قرآن ذکر کردی پی یو مصرف که داخل وی کم چه قرآن کریم که اتا مصارف ذکر شو دی دادا امام شافعی رحم الله امام احمد امام ابو یوسف امام محبت دادا امام سوری بن منذر و جمهور علماء و رای دا یو دلیل دا حدیث دی پدیک که صدقا آمده بل اللہ مشوکانی وغیره فرمائی چه کلا شریعت کی صدقا ذکر شی نو مراد زکات دی دارنګ په دې حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا به وینا دا وختونه نه کړی چې دا فرض صدقه ده او که نفلی او دا احتمال چې وځي کې احتمال نه اته تبوس کول خنه او دا په دې کې دا خبر عام ده بل دا چې په دې حدیث کې دا الفاظ دي افیجزئ عنی ایمان دا کافی کیږي دا د فرض صدقې باره کې کېدای شي ځکه نفل صدقه خو معلومه ده چې په هر چا کېږي او دا چا ته ورکول شي نو بیا چې دا پوښتنه د هغې وکړله نو د څه خاص وجه پاتې نه شوله دارنګې د رب العالمین دا قول ده چې انما الصدقات للفقراء او د ښځې دا خاوند هم فقیر دی د آیت لاندې به داخل وي او بل طرف ته په قرآن کریم او احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم کې هیڅ داسې دلیل نه دی راغلی چې ښځه خپل زکات خاوند ته نشي ورکولی او د امام حنیفه رحم الله او د امام احمد یو روایت دی چې ښځه خاوند ته زکات نشي ورکولی ځکه خاوند د ښځې په مال سره مالداره او ښځه د خاوند په مال سره مالداره کیږي بلکې ښځه خاوند زکات ورکړي نو خاوند به یې بیرته په دباندې خرڅ کړي او دا د خپل زکات خوړل شو جواب دا خبر ضعیفه ده زکات چې په ښځه باندې د خاوند خرڅه لازمه نه ده او پاتې شو دا خبره چې واپس کېدل دي خو دا خو جایز دي دې مثال داسې دی لکه ته چاره دفتر پورځ ته سیه ورکړي یا کجور یا وغیره ورکړي او هغه وړوکړي او په هغې کې یو څه د هغه کور ته لاړ شي مبارکۍ ته او هلته روټۍ وخوري او دا ته ښه معلومه ده چه داخل ما سر سایه دا دقشن بری رضی اللہ تعالی حتی چه سقوخ صدق گئی و ابی علیه صلی اللہ علیه وسلم فرمید و لها صدقت و لنا حدیه سارا پا صدقت و زمان پارا حدیه شو سوال دا چه پدی حدیث کی دا خواهن سر اولاد هم ذکر دی حالن که اولاد بانی زکات نکی گی نو معلوم شوا چه دا نفلی صدق مراد دا جواب دا دی زکات با
خاول تا ورکی او خاول به بخپل بچو ولی چکی خرچ کی یا دارک بچو تا ورکی ولی نده مراد او یادا چه دا بچه دا بده مسئول دا بلی خزینه و دقا دو خزیوی دا بچه دا بلی خزینه و نزکا اگه دا خبر وشتو دا بلا مثلا چه خاول خپل خزلا زکات ورکی ولی چکی کنه جمهور علماء و پهیز بانده نشکی ورکی ولی زکر خاون بانده در خزی نفقه واجب ده او نفقه او زکات دور نشی جمع کدره زکر پده سر زکات ساکتی گی البته در محققین و علماء و پدینس که خزا در غارمین و نو یعنی در دو فریق و در سرح لپار صدقم پزامن عراولی و قرز گلی و دو تا خاون زکات ورکولشی داشان که بخزا بلس قرز اخو تیوی نبیر زکات او تور کوله شي زکه په خاول ماله ده خزه قرض ادا کول واجب نه دي او که نه وي هغه ده زکات شي ور کوله درنګ یو بل مسله ده چې اولاد ته زکات ور کوله شي او کنه اولاد ته زکات ور کول جایز دي او کنه نو په دې کې علماء درې قول دي یو قول دا چې مطلقاً اولاد ته زکات شي ور کوله او دا جمهور علماء رايدا زکات دې نه فقاه بلا واجب ده او نفقه او زکات دوه نشي جمع کېدلی دیم قول دا ده چې مطلقا نه ورکول شي او دا د علامه شوکاري رایه ده دریل په دې خبره باندې هغه دا حدیث دی چې په مسکین باندې صدقه کول صرف صدقه ده او په خپلوانو باندې صدقه صدقه کول دا هم رشتهداري باندې دي او دارنګي زکات هم دی دریم هغه اولاد ته زکات ورکول جایز دی چې په بالکل کې اوسیږي او جدا زندگی تیری یا لور واده شي او خاوند غریب وي هغې ته زکات ورکول جایز دی ځکه دې صدقه په پلار واجب نه ده او کله چې په یو کور کې اوسیږي او خرچه شریکه وي د یو کټوی نه د یو هغه نه خوراک کوي نو په دغه وخت کې به په زکات نه ورکې او دا قول شیخ الاسلام تیمیه رحم الله او شیخ البانی وغیرہ او دے او دے غور کړه دے او دا راجح معلومی کې پدې کې جمع اصول احادیث کې راځي مثلا دا حدیث د رفس زکات د باب کې راوړل دي اشاره کې چې دا حدیث د رفس زکات په اړه کې خو په دې اړه کې هم شی نه بیا هم اصل مسله د نورو دلایل نه معلومه ده زینب رضی الله عنها د دې تعلق سره شیخ عبد الله بن مسعود بیا د بنو ثقيف قبل استخاوا ذکر د ثقيف هم و اطلاق معاويه يا عبد الله بن معاويه يا ابو معاويه ده درجه حدیث صحیح حدیث ده امام بخاری رحمه الله ذکر کړ ده پس سوال نسوا دس په ته کې حدیث نمبر 1310 وعن ابن عمر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم متفق عليه هذا حديث كي تسوال كولنا منا فرمائل ده ابن عمر رضي الله عنه ويبعد ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائل انسان هميش لبارا دخلق نسوال لكي تدريش ده قيامت برزوة بدس حال كراشي چپ مقبه ده وخيص تقرى نبي مزعتو تکرا حدیث کی اصول فوائد اول حدیث نا دسوال بدی او قباحت معلوم شو او دسوال خراب حالات بیان شو شکرا دسوال کی نو دے پخپل دسوال سا دخپل مغنا غوخ ختمی زکا دا قیامت پرد با تے پدس حال کی راشی چی دسوال بوجبے فرما غوخ نبی زکا پا دنیا کی دا دخپل مغ غوخا غرزولی دا او دا یو خراب خوی دی په شروع کې انسان په وختو شرمیږي خو کله چې په وختو اموخته شي نو د هغه نه حیا لاړه شي په مخکې د حیا اوبه ختمې شي نو به بیا به په چې هر څومره خلکو نه څه غواړي د شوټ به باندې نه خرابېږي دا وجه ده د سوالګرو مخونه هغه سپېرې بې رونقې بې عزتې او دانګ دا وعید او عذاب دا سوالګر په حق دي چې به ضرورت به حاجت سوال کوي سوال کول عادت او پیشه ګرځول وي ته حدیث کې دا همیشه لفظ راغلی دا سوال به د بادشاہ نه وي دا
ذكر السرازي سيد باسانا سؤال جائز ده دا جزاء من جنس العمل ده ذكر دب السؤال قول سر دخل مخ حياة وغرزة ولا يعني قيامت فرزة ولا الله غخ وغرزة دي حدث كستخطة وعيد بيان شوه ده دا انسانانو شاها سؤال كي اغا انسانان شاها لگه دي ماما يورو فراكا بلتا يورو فراكا تست فلزان سر بكار دي او بس را کم خلق بده خارونو که بده بازارونو که سوال کهی دعوت آقوی تا بکار ده آقوی دین خبرول بکار ده چه مومین مسلمانا خبر دیاریو که زوانان زوانان خلق بده تعجب بده خبر ده چه زوانان زوانان خلق ده او لگه به سوال بکی یو نبر روپی غاری بل نبر روپی غاری اکثر نظرون زمانه که سوالگر او غیر سوالگر مستحق او غیر مستحق نوال میگی و وجد هذا محترمه چه دنیا که هر انسان آغا ده سوال ده پاره اولاد رو کرده ایدی وجده مومن مسلمان لپکار ده حیانک انسان لپکار ده چه الله بلا امین نی اغاری ایدی وجده علام ابن کثیر رحمه الله یو خسته شعر ذکر کرده چه الله یغضب ان ترکت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضبه رب العالمين أحكم الحاكمين أغزات رازق ده أغزات خالق ده أغزات استام الرب ده أغزات تالا هر صدر كي فعال لما يريد ده كرت وغاري سنغ وغاري أو فكما تريق وغاري أغزات كي نو الله يغضب إن تركت سؤاله رب العالمين فديماني خفكيكي شكرت الله نغاري الله يغضب ان ترد سؤاله وبني ادم حين يسال يغضب او انسان يوزل يحب خوشالي درجي او چبل زل رزي تندي بتري كدي او شدريم بزل رزي نبي بتا چبل زي رستا بيزد بركي لهذا مؤمن مسلمان بيتا خپل رب ته متوجي شي خپل الله ته متوجي شي او د مخلوق نو سوال کول دا فريدي جهل شي رسوندو سخت وعيد بيان شو سخت يره بيان شو لا سخت حالات دا بیان شده حق انسانان با حق لبانی شاهوی لگه دی خلق نسول نکی یو تا ویسی ماما روپی راکا بلتا وی روپی راکا نو محترمو دستی خلقا اگه چه با معاشره کی اسی گی ایدی با وجبانی معاشره نورم خرابی گی ایدی با وجبانی خلق نور عادت کی گی لہذا دستی خلق دعوت پکار دی او دستی خلقا اگه دی خیرات دی سوال کولنا من کول بکار دی عجیب خبر دا اگه مور پلار لگا چه اگه دخبلو ماشوان تپوس نکی دخبلو بچه تپوس نکی چه اگه پا خارونو که گرزی یو زی بل زی او خلقونو سوال که زمای زدمندو سوال کول دا حرام دی بیزه سوال کول او بیزه رو دا سوال کول عادتی سوال کول دا خو بیخی حرام دی مومن مسلمان باید نظر و ساتی درجه دا حدیث حدیث دی امام بخاری نقل کرده امام مسلم امام احمد حدیث نمبر 31 وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سال الناس اموالهم تكثرا فانما يسال جمرا فليستقل او ليستكثر رواه مسلم في حديث كيد السؤال قوله بدي او وعيد هم بياني تمخيز بشاباني ابو هريره رضي الله عنه فرماي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل سوک چه ده مال زیادتولو لپارا ده خلقونا ده آقوی مالونو غواری و یقنن ده پده کاس را صرف سکروت غواری نو خوخه ده چه لگی غواری او کدیر غواری تو کسرن ده مال زیادتولو فغرز ندخبل حاجت او ضرورت برکول بوجبانده جمرن سکروتی فلیست قلل تا امر دا زجر او ضرور لپاره دی حدیث کی اصول فوائد اول حدیث نصابی تشوا چه خلقونا بی ضرورتا دا مال زیادتولو لپاره سوالونا کول حرام دی او دا پا اصل کی دا جهنم سکروتی قفتل دی سمرا چه انسان سوال کی اغمرا دا جهنم سکروتی زیادتی نوز دا انسان خواه دا چه خپل زان لا دا سکروتی کمی او که زیادتی کم انسان چه دا کار کسب کولو باوجود د خلقو نه سوال نه کوي د هغه په معاشره کې هېڅ عزت او حیثیت نه وي دې وجنه هغه له څه ورکولو کې هم څه خاص اجر او ثواب نشته ځکه داسې سوالګر ډېر مالدار وي
دی سره ډیر دولت هغه موندل شي خو د خوی خرابیدو په وجه باندې دا بې عزتي خل هغه ورکوي. تو کثر نه معلومه شوه چې که د فقر او حاجت د وجې څوک چاله صدقات یا خیرات غواړي نو دی به د عذاب نه وي. اسلام سوالګر ځکه سوالګري او دارنګه سوال کول ځکه حرام ګرځولي دي چې په دې کې غټې غټې خرابې دي. هغه دا چې سوال ذلت او سپکاوی دی چې انسان د کرامت او عزت ختمي حیا بوزي اگر که انسان لسته هم ورکړی شي. سوال کول سره انسان د خپل کار کسب قوتونه او صلاحیتونه د لاسه ورکوي. حالن کې په څلورو څانګو روغ هر سړی کار کسب کولی شي. سوالګري د دوکا او چلبازی ده ځکه سوالګر خپل ځان د فقیرانو او مسکینانو په شان جوړوي او بیماری او مرضونه ښکاره کوي دې دپاره چې د خلکو نه سغه واخلي. دغه شان په دې کې د الله د نعمت ناشکري او د حال په ژبه شکایت هغه څرګندول دي. حالانکه انسان ته حکم شوی دی چې د الله نعمت او خپل ځان راښکاره کوي. لکه مخکې باب اللباس کې دې وضاحت وشو دې وجې نه مسلمان له پکار دی خپل ځان د دې بد عادت نه وساتي او په خپل ځان کې عزت هغه پیدا کړي او نفس کی عزت پیدا کی اوچت ہمت لری او صدقہ کسب طاقت لری خپل ځان دې ذلت اس بغاوی دې کی او خپل ځان دې خپل به قدر نه کی بلکې خپل بدن درغوالې دې فائدہ واخلي او د الله فضل او مهربانی تلاش کی. لکه کوم ذات چې مالدار دولت ورکړ دې هغه تعالی هم درکولې شي. سوال دې انسان لکه الله سوال کول جایز کی جواب دستاد ابن حنزلہ رضی اللہ عنہ فارس کی دی ابن کرسان فرمائی چاہتا چھ دم رشے ہو چھ باغی سرا دے دسوال نا بے بروا کے دے چھ اور بیا ہم سوال کی نو دا دزان دا پارا دا جہنم بور جاتی ہر دوسر سم رشے دل دسوال نبج کی بے فرمائی دم را اندازہ روزی چھ بیگا سبا اوشی بیگا او سبا اوشی سبحان اللہ. بل حدیث کی دا اندازہ پنزوس شرعی روپی غزر شیو دی شنن سبا ته تقریبا نه یا لس زره پاکستانی روپی جوړیږي. دومره روپۍ چا سره وي نو هغه لپاره سوال کول جایز نه دي. البته دا د انسان د ضروریاتو سره تعلق لري چا ضرورت په لږو روپو کېږي او د چا په ډېرو باندې. درجه د حدیث صحیح دی امام مسلم د ماجه امام احمد ذکر کړی دی. او بل دا چې د حدیث کې سخت توعید هم دی چې انسان به سوال نه کوي. سوال ضرورت نشته او سوچ چې سوال کوي د عادت د وجې نه به دای سره زه خو لا مخته شي په دې باندې چې خو له یو ځله عادت شوله بس د عادت منع کول ډېر ګران کار دی. دې وجې نه دعوت دی په کار دی معاشره کې او چې کوم غریب یې غته وشي وروره الله نه یې وغواړه د هغه عقیده په الله باندې برابره کړه د مخلوق نه مخ واړوه. حدیث اسلام بلو پنځه سوه دوه دېرش. وعن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحظمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس اعطوه او منعوه. رواه البخاري. دی حدیث کی د کار کسب کولو ترغیب او د سوال کولو هغه بدی بیانیږي. زبیر بن عوام رضی الله عنهنا روایت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل خامخا پتاسو کی جسو خپل رسی راواخلی او د ځنګل نه د لرګو گیډی په خپل شا باندې راوړي او بیا هغه خرڅ کی او دا غیب وجه الله رب العالمین دا غمخ د سوال کول نه بس کی. دا دل پارا دا دل ډیر غره دا چې خلکو نه سوال کی کاغو لسه ورکی او کاغو ولا منا کی او نه ورکی. حزمت الحطب د لګو دا ګډه او د پټینو چې خلک راوړي یا غرونا فیکف الله کف یکف بندولو او بس کولو ته وای وجه او د مخ او عزت بلته د سوال لپاره لاس اوګدول در رسوائی نه بشکی چبل تلاش کولې نسی. حدیث کی یوسف فوائد. اول حدیث نه ثابت اشوا چې څوک کار کسب کولې شي نو داغه لپاره د خلکو نه سوال کول حرام دی
زکه انسان الله ته عزتمن هغه انسان چې سوچو کې الله عزتمن پیدا کړی دی او د عزت وړ والا دی، خپل مخ د سوال په ذلت ذلیل کول حرام دی او ناجائز کار دی، ځکه چې دی الله عزتمن پیدا کړی دی او الله عزتمن خلق وښي، نو دله پکار دی چې خپل عزت په ځای باندې وساتي. په حدیث کې د لرګو راوړلو د مثال په توګه یو مثال ښودل شوی دی، مطلب دا دی که انسان ته بل اوچت کار کسب نه ملاویږي، نو د همت بایللو او سوال کولو په ځای دی بیا دا کار کول پکار دی چې لرګي راغونډ کړي او هغه دې خرڅ کړي. حدیث کې هم د کم همتۍ حوصله ماته شوې او همت او حوصلې ته ترغیب ورکړل شوی چې بل چا د لاس نیولو په ځای انسان له پکار دی چې حرکت وکړي او د الله نه برکت وغواړي. انسان له پکار دی چې په معاشره باندې بوج نه شي او نه خپل ځان د بیکار اندام په شان جوړ کړي، بلکې کار کسب کوي، خپل ځان ته هم فائده رسوي او بل ته هم. او حدیث ته ثابته شوه چې داسې کېناستو او سوال کولو نه هغه کار کول هم بهتر دی چې هغه په معاشره کې ښکته ګڼل کېږي، ځکه کار کسب کول عزت او سوال کول بې عزتي ده. که په سوال سره تاله څوک سهم درکړي نو په دې خوشحالېږه مه، دا تا خپل مخ خرڅ کړه، خپل مخ دې بې نوره کړه، خپل مخ دې بې رونقه کړه، او کله چې څه شی د چا نه وغواړې او هغه دې محرومه کړي نو داسې وګڼه چې تاله چا په مخ باندې سپېړه درکړه. امام احمد رحم الله چا پوښتنه وکړه چې کله انسان سوال ته مجبور شي نو بیا وفرمایل د مجبورتیا په وخت کې ولس بیا جائز دي، سائل عرض کو که بیا هم د سوال نه ځان وساتي، وی فرمایل دا بهتره خبره ده، الله به ول رزق ورکي. بیا وفرمایل زه دا ګمان نه کوم چې څوک به د لوږې مړ شي، الله روزي رسان دی. په تمام المنه فی فقه الکتاب والسنه دیم جل صفحه 312 کې تفصیلا مسله نقل شوې ده. دیو جناب یو حدیث کې دی، ما اکلت احد طعاما قط خیرا من ان یاکل من عمل یده، هیڅ انسان د خپل لاس د ګډ نه بهتره خوراک نه خوړلې، مطلب دا بهتر خوراک دی چې انسان په خپل لاس باندې رزق وګټي، خپل خواري باندې، خپل مزدوري باندې، خپل ځان نه خوله وباسي، یو کار وکړي بل کار وکړي، او د خلکو د سوال نه منع شي او خلکو نه ونه غواړي. یو سړی به نن د نظر کې په خوشحالۍ باندې خو سبا به دله بیا په معاشره کې وایي منه دا سوالګر دی، د سوال کوو داسې کول ډېر دی. الله رب العالمین زموږ ستاسو مؤمنان وساتي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کان زکریا نجارا، یا کان زکریا نجارا، زکریا علیه السلام نجار تر کاړو. پخواني علما چې وګوري هغوی به هر چا خپل کار او کسب کوو، د دې وجه نه خپل کار کسب یادول غواړي او دارنګه د سوالونو نه او دارنګه د خلکو د محتاجۍ نه ځان بچ کول غواړي. الله رب العالمین دې موږ ته حلال رزق راکړي او رب العالمین دې موږ د سوالونو نه او دارنګه د بې ځایه غوښتنو نه وساتي او رب العالمین دې بې عزتۍ نه زموږ ټول مسلمانان هغه په امن کې. حديث لمبر رسند سوا دردرش. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسألة كد يكد بها الرجل وجهه إلا أن يسأل الرجل سلطانا أو في أمر لا بد منه، رواه الترمذي وصححه. دې حدیث کې دا مسله بیانې چې کوم سوال کول هغه ذلت نه حسابېږي. سمره بن جندب رضی الله عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل سوال یو زخم دی چې دې په ذریعه انسان خپل مخ زخم کوي، مگر دا که یو سړی د باشانه یا په یو داسې کار کې سوال وکړي چې د هغې د خلاصۍ نه وي. ترمذی روایت کړی دی او صحیح ګرځول دی. کد زخم او اثر توائی. حدیث کی اصوف و عید. اول حدیث کی ثابت شوا چه بے ضرورت سوال کولو سر انسان مخ زخمی کی گی، حیا ختمی گی او عزت او نفس اغا ختمی گی. که دیشی چه دا پختو دا مطل هم دا دی حدیث نا روتے وی خلا یا پسو گرانی گی یا پسوال، وای خلا یا پسو قرانیگی یا پسوالا.
حقیقت دا ہے چی خلا کلا سکو لورکا بس بینا بتا روانا شی اور پا سوال باندی دا عزتمند و خلگو پا نیز باندی سوال دیر زیاد قبیح عمل دے دوی ما فائدہ دا البتا پا دو وقتلو کی سوال کول جائز کرے شی یو دا جسوک دا باسان سوال کی تو دا اثر کی سوال ندے زکا بیت المال کی دا ٹھولو مسلمان حق دے بادشاہ دا غیر صرف وکیل دے تو خپل وکیل نہ سوال پسوال کی ناراضی اور نہ بادشاہ پسوال کہوں کہ سر احسان اراول شی دویم دا چی پیودا سے کر کے سوال کول چې دا غیر اخلاص نہیں لکه رست راضی انسان پزان د سر له پار سره رقم خپل زما خسته وی یا ورته صافت رسیدلی وی چې مال او دولت ولله تبا کړی وی یا ورته لوګه رسیدلی وی نو په دې صورتونو کې ولله سوال کول جایز دی دارنگی حدیث میں معلوم ہے کہ چیز منگا خوک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دلو عزت مند شخصیت اور شہامت والا انسان ہو پخپل ارشادات کے دسوال ڈیر بدی اور قباحت بیان کرے اور دا سے تعبیرات سکڑی صرف یو باوقار عزت مند شخصیت اکول شی فصلوات اللہ وسلامہ علیہ رب العالمین دے طرف نے پیغمبر درود وی دے ناشنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے چھ انسانانو تے دے ناشنا تربیت ورکڑے دے او دے کلے تربیت چھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑے دے دا سے تربیت اغبل سو وشی ورکولے او دے بے ورکی نبی علیہ السلام والسلام دا غدا دعوت انداز چی انسان گوری دا غدا خبر انداز چی انسان گوری دا غدا خبر چی انسان گوری تعجب اور تو انسان کی گی ناشنا تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبل امت کردے ناشنا خدمت او ناشنا دعوت اغا کردے تدی وجنا رب العالمین و تا رحمت للعالمین وائی تا انسانان دا پار رحمت دے حقیقت دن رحمت دے ناشنا داکتر شداغی ناشنا ڈاکٹری انسانان تا شیو کری دا او انسانان تا خود ری دا شد انسانان ناشنا علاج او دا انسانان ناشنا تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کری دے دی وجنا اگا عزت من شخصیت اگا دا خبر رکی چی انسانا خپل عزت بنا خراب ہے سا عزت دیر مهم دے مقابل دا سوال کولو کی دی وجنا خوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شاگا امت دا وصیت کی دا خبر بار و بار کی سوال نظان ہو ساتے سوال دا انسان دا پارا بے عزتی دا سوال دا انسان دا پارا دا عزت ختم دل دی دے وجنا دا حدیث چی مخ کتیر سو مخترمو دے طول کی دا مسئلہ سرگندا او خکارا واضح شوا چی مومن مسلمانا کوشش رو کا چخبل کاروبار برابر کی کوشش رو کا چخبل دلاس نکار واخلی خپل لاس بکار باندی واچے خپل خبو نکار واخلی خپل خپل دکار وانی واچے کوشش داو که چی زان دا پارا آخرت برابر کا او زان دا پارا خپل کاروبار برابر کا چی زان دا سوال نو ساتی سباب دا بچو پا غور خلق در کئی دارنگی ستا بچی با پا معاشره کی دیر سرکتا گردی ولی چی ستا پا وجه باندی با آقوی عزت خلق نکی ولی ستا نسبت با کی چی گورا پلارم سوال گرو اللہ رب العالمین دی منگو تاسو دا سوال نو ساتی رب العالمین دی دا اسلامی معاشره اسلامی بچی او تو مسلمانان بچی اگر تا دی اللہ رب العالمین خیستا مالون ورکی او رب العالمین دی زمانگو ساسو امت مسلمہ اگر دا فقر و دا فاقین و ساتی عزت مندو حقیقت دادے محترمو چکم انسان زان رب العالمین تا وسپارا او دا اللہ نا ویری دا اللہ بسا ناشنا ناشنا امدادو کی اللہ فرمائی ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا کم انسان چی دا اللہ نا ویری دا او بس ایمانا سر ویری دا اللہ رب العالمین تا دعا متوجیشو لا او رب العالمین تا متوجیشو اللہ نا دقبل حاجات و اختلا اکرلا اللہ رب العالمین اگر انسان حاجات پر رکھی اگر حاجت پر رکھوں کے ذات دے درجہ حدیث صحیح حدیث دے امام ابو داؤد امام ترمذی امام نسائی امام احمد نقل کرے دے حدیث نمبر 534 باب قسم الصدقات یا باب قسم الصدقات د صدقو ویشلو بیان دا لفظ یا قسم الصدقات دے یا قسم الصدقات دے
مخکې د نفلي او فرضي صدقاتو بیانو اوس په دې باب کې د دې د مصارفو بیان کوي چې دا صدقات به چاته ورکولی شي او چاته به نشي ورکولی. د زکات مصارف الله رب العالمین خپله په خپل کتاب کې بیان کړي چې هغه اته اقسام دي. الله رب العالمین فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. فأحاديثك تداخل بيان دي چا اغوت زكاة نشي ورکولي او ورسرا داخل بيان هم دي چا اغوت زكاة ورکول او اخسل جائز بي. تو دی اتا اقسام و تشریح دی حدیثونو پر زمن کی غر روان دا انشاءاللہ تعالی. دا کم حدیث چی دی؟ دا پندسوا سلور دیش. وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: لا تحل الصدقة لغنی الا لخمسة: العامل علیہا، أو رجل اشتراها بماله، أو غارم أو غاز في سبيل الله، أو مسكين تصدق عليه منها فأهدى منها لغني. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجة وصححه حاكم وأعل بإرسال. بحجزك دهغه غنی او مالدار بیان چې زکات ته حصہ ولا جائز نه دی هغه ذکر کوي. ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: هیڅ یو مالدار کس لپاره صدقه زکات اخیستل جائز نه دی مگر د پنځو قسمه مالدار لپاره اخیستل حلال دی. یو زکات اصولونکو عامل لپاره، دیم هغه سړی لپاره چې صدقه په خپل مال سره واخلي، دریم قرضدار انسان، څلورم یا د الله په لاره کې جهاد کوونکي لپاره، پنځم هغه مسکین چې دې زکات نه ورته څه برخه ورکړی شي او هغه دېنه مالداره کس ته هدیه ورکوي. احمد ابو داود ابن ماجه روایت کړی، حاکم ورته صحیح ویل دی او دا پا مرسل کی دوسرے معلول گرزہ ونے شوئے. حدیث کی یوسف و ات اول حدیث ثابت شوا چی غنی مالدار انسان دا زکاة مستحق ندے. البتہ زنی غنیان مالدار دا سی دی چی شریعت اغوی لپارا زکاة اخستل جائز کرے. آغا پا دی حدیث کی ذکر شوی دی، اول عامل دی او دا هغه کس دی چې اسلامي حکومت په زکات راجم کولو مقرر کړی وي. په دې کې بیا زکات اصولونکي، ساتونکي، منشیان، حسابونکي او نور عمل داخل دي. دوی لپاره زکات اخیستل جائز دي اگر که دوی مالدار هم وي، ځکه د خلکو ته د حکومت حاجت دی نو دوی لپاره د حاجت مطابق زکات راجم شوي والا مال ورکیدلی شي. دویم هغه مالدار دی چې هغه په خپل ذاتي مال سره د چا نه زکات مال واخلي، نو دا مال چونکې د په خپلو پیسو اخیستی نو ده لپاره حلال دی. لکه یو انسان ته چا په زکات یو خبر ورکړه او دارنګې ته ورشي د هغه نه یې پیسو اخلي او ته مالدار یې، ستا لپاره دا مال جائز دی. دریم غارم مقروض دی، په دې کې راتلونکي کسان شامل دي. اول چا چې د دو ډلو ترمنځ د شر او فتنې ختمولو لپاره ضمانت کړې وي او خپل ځان باندې تاوان منلی وي، نو هغه اگر که مالدار وي خو اله به دومره زکات ورکولی شي چې په هغې سره دغه تاوان هغه ختم کړي. دې لپاره چې دغه حوصله پورته شي او د خیر په داسې قسم کارونو کې نور هم دلچسپي واخلي.
دارنگی غارم هغه مقروز ده چې مالی مصیبت ورته رسیدلی وي، د نفقې یا واده یا علاج او یا د کور جوړولو لپاره په باندې قرض اورېدلی وي، یا بل مالی مصیبت ورته رسیدلی وي، په دې کې هغه په ده باندې قرض اخوتی وي او د ادا کولو وس نه لري، نو هغه ته به هم د زکات د مال نه ورکولی شي. سلام ته الله په لاره کې غذا کوونکی مجاهد څوک چې د الله د کلمې پورته کولو لپاره جنګیږي، نو د لپاره زکات اخیستل جایز دي. اگر که دی مالدار وي په زکات باندې ولله وسله او نور سامان اخیستلی شي. پنځم، هغه غني سړی چې فقیر ورته په زکات هغه اخیستل شوي مال نه هدیه ورکړي، یا مالدار سړی فقیر هغه کور ته لاړ شي او فقیر ته چا زکات ورکړی وي او د هغې نه طعام تیار کړي دا فقیر، نو مالدار لپاره دغه طعام خوراک کول جایز وي. او دا د الله فضل او مهرباني ده چې معامله یې اسانه کړې ده. که چیرې مالدار لپاره دا قسم خوراک جایز نه وي، نو بیا به مالداره خلک غریبانانو کړه او د هغوی کور ته نه تللی. نو هغه غني انسان چې هغه فقیر ته ورشي او فقیر ته چا زکات ورکړی وي د هغه د کور نه خوراک کولی شي. په دې حدیث کې د زکات اتو مصارف څخه درې هغه ذکر شول چې عاملین دي، غارمین دي، غازیان، او باقی پنځه مصارف هغه دا دي یو فقرا او مساکین. فقیر هغه څوک چې ضرورتمند وي او هغه سره د خپل ضروریاتو پوره کولو لپاره وسایل نه وي، او مسکین هغه څوک دی چې د هغه حالات د فقیر نه لږ ښه وي، او ځینې وایي چې هغه سره د کاله پورې خرچه نه وي. بل چې دی زکات به چاته ورکې، مؤلفة القلوب، یعنی هغه خلک چې په زکات ورکولو سره د هغوی په زړونو کې د اسلام سره مینه اچول مقصد وي. د دې نه مراد هغه کافران دي چې هغوی اسلام ته مائل وي او د هغوی په مدد کولو سره د هغوی نه د اسلام امید کېدای شي. دارنګې مائل وي اسلام ته او ستا د زکات ورکولو د وجې نه اسلام کې داخل شي. دیم، هغه خلک چې هغوی نوي مسلمان شوي وي چې په اسلام باندې د مضبوطو ساتلو لپاره د هغوی د مدد کولو ضرورت وي. دریم، هغه خلک مراد دي چې د هغوی د شر نه اسلام او مسلمانان بچ کول مقصد وي، یا هغه خلک چې هغوی ته د امداد ورکولو په صورت کې دا امید وي چې هغوی به د خپلې علاقې خلک په مسلمانانو باندې د حمله کول نه وساتي. بل، د مصارف زکات نه وفر رقاب د سټونو په آزادولو کې، په دې کې دا کسان شامل دي: اول، د زکات ما اخیستل او د غلام ری مالک لا ورکول او دا هغه آزادول. دویم، مکاتب غلام. مکاتب غلام یعنی چاته چې خپل آقا ویلي وي چې دومره اندازه مال راکا ته به آزاد یې، او دا هغه آزادول دغه آزادول لپاره زکات سړی ورکول شي. دریم، د کافرو په لاس کې مسلمان قیدی وي، هغه د زکات په مال سره خلاصول دام صحیح دي. بل، د مصارف زکات نه هغه ابن السبیل داسې مسافر چې د سفر په دوران کې د امداد مستحق جوړ شوی وي، مثلا خرچه یا کرایه ورسره ختم شي، اگر که په خپله علاقه کې مالدار هم وي هغه له زکات ورکول او اخیستل جایز دي. دا کسان په نصف قرآن سره د زکات مستحق دي. نو خلاصه دا شوله: یو، قرضه عاملین، بل غارمین، بل غازیان، دارنګي سلورون فقیران او مسکینان، پنځم مؤلفة القلوب، شپږم وفي الرقاب غلامان آزادول، اووم هغه ابن السبیل، او دارنګي مساکین هم په دې کې داخل دي. نو دغه چې عاملین دي او دارنګي غارمین، غازیان درې شو، فقراء او مساکین څلور شو، مؤلفة القلوب پنځه شو، وفي الرقاب شپږ شو، ابن السبیل هغه وشو. دلته فقراء ځانده دي او مساکین ځانده دي. د اته اسناد زکات دی خلکو ته زکات ورکول پکار دي، او دارنګي
دغه د زکات مستحق دي دوی له زکات ورکول او دارنګي دوی باندې خپل خرچي کول دا د مسلمان صفت دي چې دې خلکو له باید خپل خرچي ورکي زکات خو ورکي خو مستحقو خلکو ته ورکي او دغه مستحقین دي چې هغه په دې آیات کې هم ذکر شوی دي چې الله رب العالمین فرمایلی چې انما الصدقات غریبانو دپاره دي یو مسکینان دوا عاملین درې عامل مطلب سوچ کار کوي او مؤلفة القلوب سلور غلام آزاد اول پنځه قرضدار شپږ او د الله په لار کې وو او ابن سبیل مسافر دا اته قسم اصناف دي دوی له زکات ورکول پکار دي. الله رب العالمین دې زموږ ستاسو اهل او مال کې برکت واچي. الله رب العالمین دې موږ تاسو له توفیق راکړي چې د خپل مال نه زکات وباسو. حلال مال دی الله راکړی وي او د زکات شرطونو کې برابر وي هغه زکات وباسو. حدیث نمبر 1515. وعن عبید الله بن عدی بن خیار أن رجلين حدثاه أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألانه من الصدقة فقلب فيهما النظر فرآهما جلدين فقال إن شئتما ولا حظ فيها لغني ولا قوي مكتسب. رواه أحمد وقواه وأبو داود والنسائي. دي حدیث کی دا مسئلہ بیانی چاگا مالدار قوی او کار کسب والا تا دا زکاة ورگول حکم. عبید الله ابن عدی ابن خیار رحمه اللہ فرمائی ما تا دو کسانو خبر را کرے شدی دوارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تراغلل دا ابو داود او نسائی پر روایت کری او آغا پا حجت الوداع کیو او پا خلق زکاة تقسیم اولو نو دی دوارو دا غنا دا زکاة ست برخا و گختا دیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منگتا کتا او پورتا اگتل خی ولی دلو نوی فرمیل کستاسو خوخوی زبې تاسو درکم خو په دې کې د مالدار شخص هیڅ برخه نشته او نه د هغه شخص چې قوي وي او په کار کسب قادر وي. احمد روایت کړی دی او قوي ګرځولی دی ابو داود نسائی هم. فقلب فیهما البصر دې دواړو ته ښکته پورته وکتل. جلدین د جلد تسنیه ده مضبوط او طاقتور. مکتسبین کار کسب کوونکی. ان شئتما اعطيتكما كستاسو خخي او كنا لا ان شئتما اعطيتكما كستاسو خخي زبدين صدركم او خبر واستاسو امانت توسبارم چتاسو دي مستحق ايو كنا كچي تاسو مالدار اي يا بكار كسب قول قادري يو زكات اخستو گنا بو استاسو بغار باندي تاسو بغناغاري زكچي تاسو د کار کسب قادر یاسي. حدیث ته ثابت شوه چې غنی لپاره به زکات او مالدار لپاره به زکات کې هیڅ برخه نشته ځکه زکات د فقیرانو او مسکینانو حق دی د هغوی د حاجت پوره کولو لپاره مقرر شوی. نو که غنی لپاره ورکړی شي مالدار را نو دې د مشروعیت راز او حکمت خرابیږي. او مالدار هغه چاته وایي چې دومره مال ورسره وي چې کاله پورې ترې خرچه کولی شي یا یې کاروبار وي یا دومره تنخواوی چې گزارې باندې روانه وي او حاجتونه پوره کیږي. دانګې څوک چې قوي وي او کار کسب لري او دا غي نه خپل ضرورت پوره کوي نو هغه لپاره هم په زکات کې برخه نشته. یعنی بچا کې چې دا دوه صفاتونه راجم شي قوت او کسب کول نو هغه زکات نشي اخیستی. که قوي وي خو د مناسب کارو ته نه ملاویږي او یا کار کسب کوي خو پای کې خپل خرچه په پوره توګه نشي ګټلی نو بیا ولا زکات اخیستل جایز دي. او حدیث نه معلومه شوه چې څوک قوي او کار کسب کوونکی هغه ښکاري نو هغه ته به په وعد او نصیحت باندې خبره وشي چې ګوره په زکات کې ته حق نه لري. البته که هغه د خپل ځان نه خبر وکړي چې زه مستحق یم او ښکاره دروغجن نه معلومېده نو هغه ته بیا زکات ورکول جایز دي. او که دروغجن ښکاره کېده
نبیا ندی ورکول پکار دغه معلومه شو چې زکات ورکوونکی لا ضروری دی چې د خپل زکات لپاره مستحق کس وګوري او چاله چې زکات ورکي پای کې بعد تحقیق کړي چا یې اده د زکات مستحق دی او کنه ان شئتما اعطیتکما کتا سو دواړه غواړي زبې درکم دا دلیل دی چې دوی ته زکات ورکول جایز وو لیکن چونکی دوی روغ رمټو نو دوی د سوال کول حرام وو په دې وجه ورته ورنکړو. حدیث دلیل دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل امت په اوچت همت اموخته کوي په دې وجه دې دو کسانو ته په زکات کې څه برخه ورنکړله او دوی ته یو قسم ترغیب ورکو چې هر کله ستاسو څه ګزاره روانه وي او په بدن روغې کاروبار کولی شي مال پیدا کولی شي نو زکات اخیستل دلته مناسب نه دي. د مخکینو حدیثونو په رڼا کې علماو مالداره په درې قسمه ښودلي. یو هغه مالداره دی چې د نصاب مالک وي او د هغه په نصاب یو کال تیر شوی وي نو په هغه زکات فرض دی. دویم هغه کس دی چې د زکات مستحق نه وي او هغه سره دومره مال وي چې زکات نه لازمیږي، یعنی نصاب ته نه وي رسېدلی، ګاډی موټر وي یا کورونه یا استعمال لپاره سامانونه وي او په هغه قربانی لازم وي. دریم هغه کس دی چې هغه لپاره د صدقې او زکات مال اخیستل خو حلال وي لیکن هغه له د سوال لاس اوږدول حرام وي. ګویا د هغه کس دی چې د یوې ورځې د خوراک او د عورت د پټولو لپاره د جامع مالک وي او په حدیث کې دینه په څلوېښتو درهمو سره تعبیر شوی دی چې دا ورسره وي نو سوال به نه کوي. عبدالله بن عدی بن خیار قریشی د قریشو د خاندان سره تعلق لري. د دیو قول مطابق د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې پیدا شو، په تابعینو کې شمار دی. د عمر رضی الله عنه او عثمان رضی الله عنه نه روایت کړی دی. ځینې وایي د پلار په بدر کې د کفر په حالت کې وژل شوی دی او دا د مکې د فتحې په موقع باندې عاقل بالغ و نو دې اعتبار سره دا صحابي دی. دغه شمار د قریشو په فقهاو او علماو کې شمار دی چې دا د هغوی شمارېږي. د ولید ابن عبدالملک د دور په آخري ورځو کې وفات شوی دی او یو قول دا هم دی چې په نوي هجري کې وفات شوی دی. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، امام ابو داود نقل کړی دی، امام نسائی، دارنګ امام احمد، دارقطنی، امام بیهقی، شرح معانی الاثار دی وجنا حدیث وی په اعتبار سره صحیح حدیث دی او حدیث ته دا مسله معلومه شوله چې دغه کسان هغه د زکات مستحق نه دي چې هغوی کار کسب کولی شي او بدن روغ وي او واسطه کولی شي. حدیث نمبر 1516. وعن قبيصة بن مخارق الهلالي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقوم ثلاثة من ذوي الحجى من قومه: لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، فما سواهن من المسألة يا قبيصة سحت يأكلها صاحبها، صاحبه سحتا رواه مسلم وأبو داود وابن خزيمة وابن حبان. دي حديث كي د حاجت په وخت کې سوال کول وای جائز دي. دا مسله بیانې قبیصة بن مخارق هلالی رضی الله عنه فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: اے قبیصة یا قبیصة، خبر شه یقینا سوال حلال نه دی مگر یو د درې کسانو لپاره حلال دی.
اول یو هغه سړی چې په ځان باندې کوم قرض تابار کړی وي د چا ضمانت واخلي نو دله سوال حلال دی دومره اندازې پورې تر دې چې هغه حاصل کړي هغه قرض هغه ادا کړي او د دې نه وروسته بیا بند شي. دویم هغه شخص چې هغه ته آفت او مصیبت مثلا قحط سیلاب وغیره ورسیږي چې د هغه ټول مال هلاک او ضایع شي نو دله دومره سوال جایز دی چې دی د خپل ژوند ضرورت حاصل کړي، یعنی دومره غذا او لباس چې د ژوند ضرورت یې هغه باندې پوره شي. یا یې وفرمایل چې دومره وغواړي چې رسېدل وکړي برابر والی د خپل ژوند ته، یعنی محتاجی ختم شي او د ژوند دپاره هغه مددگار ثابت شي. دریم هغه شخص چې هغه ته فاقه فقر رسېدلی وي نو دل سوال په هغه وخت جائز دی چې د قوم نه درې عقلمن کسان راپاسیږي او دا گواهی ورکړي چې فلانی ته فقر فاقه رسېدلی ده نو د لپاره سوال حلال دی تر دې پورې چې دا د خپل ژوند ضرورت حاصل کړي او هر چی د سوا کوم سوال نه دي ای قبیصه نو هغه حرام دی چې د هغې صاحب یعنی سوال کوونکی هغه حرام خوري. د حدیث ابتدایي الفاظ داسې دي، قبیصه بن مخارق هلالی رضی الله عنه فرمای ما د یو دیت ادا کولو په وجه یو قرض په ځان اړولی وو، زه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلم، ما د هغه نه د هغې د ادا کولو په هکله څه مال وغوښتو. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل مونږ سره ایثار شه تر دې چې مونږ ته زکات راشي، نو ستا دپاره به په هغې باندې حکم وکړو. قبیصه یا قبیصه وایي بیا ما ته وفرمایل ای قبیصه خبر شه یقین سوال حلال نه دی مگر د غدری کسان تر اخره پورې د حدیث ورستو. حمالتن یا حمالتن تحافظ ول حماله هغه مال ته وایي چې انسان یې د بل طرف نه په ځان پورته کړي، دیت هم ورته وایي یا تاوان او قرض هم ورته وایي چې د دوو ډلو ترمنځ د جنگ ختمولو لپاره یې پورته کړي. مثلا یو تن د مړي هغه دیتونه په ځان باندې واړي او په دې طریقه د خلکو ترمنځ جو ډاړه راولي او د حماله د کفالت او ضمانت په شان ده. جائحتن اسماني آفت چې میوې مالونه هغه تباه کړي لکه غر کېدل سوځېدل ګلۍ وغیره واخلل دا ده جاحه یجوحه د بېخ نه یو شی هغه ویستو ته ویلی شي. استاحت تباه یې که قواما ما يقوم به الشيء ويقوم به حاجته هغه شی چې حاجت پرې پوره کیږي. همدا معنا په بل روایت کې هم راغلی ده د هغې هلته په معنا سداد سره راځي. سداد د سیند په زیر سره دی. ما تسد به الحاجه هغه شی چې حاجت باندې بندېږي. فاقت لوږه د مالدارۍ نه پس داسې سخته غریبي چې په یو قوم کې په دې سره مشهوره شي. ذوی الحجه عقل والا یعنی درې عقلمند کسان چې د قوم نه وي دا گواهی ورکړي چې دې سړي ته فقر او فاقه رسېدلې ده او حالات یې د رحم قابل دي. په عقل ذکر کولو کې اشاره ده چې خبر ورکوونکي له پکار دی چې بیدار وي او څه چې وایي په هغه پوه وي، ځکه د غافل کس خبر له اعتبار نشته. او درې کسه معتبرول د مبالغې او احتیاط لپاره دي، نه دپاره چې د سوال کوونکي وینا د تهمت نه پاک شي او خلق یې په تعدی سره قبولتیا وکړي. من قومه خپل قوم ځکه خاص کړ چې خپل قوم د انسان په اندرونی حالت هغه پوهیږي. صحت الحرام ګټه صحت ختمولو ته اهم وایي، خو د حرامو ته ځکه صحت وایي چې د هم برکت ختموي. حدیث کې اصول فوائد، اول حدیث نه ثابته شوه چې سوال صرف درې کسانو لپاره حلال دی. اول هغه څوک چې د دوو قومونو ترمنځ د شر او فتنې ختمولو لپاره سرقم قرض اخیستی وي او هغه ادا کړی وي نو هغه له دومره زکات ورکړی شي چې په هغې د خپله قرض ادا شي. د عربو د عادت و چې چا به داسې تاوان
اغا اوکا نو اغی با فوراً دا اغا کس مدد کولو او کچا با پا دیلاغ کی سسوال کولو دا با عیب نگنلو بلکه فده با دا فخر کو او خسیبه کولا دین دا چا مال چی پاسمانی افت اور سیلی سیلاب یا بل عذا سر تباشی نو دل پا سوال کول جائز دی او دا دم رسور کول واجب دی چی پا اغی دا ضرورت پورا او حاجه دی بنشی او دا دی سوالگری لپارا گواهان پیش کول هم ضرور ندی دا قسم افتون چرا شیل پا عام متو گا پت نپا دیگی گا چا تا معلومی درم آقا کس چی مکی مالدار می او بیا دا داوو که چی ما تا سخت لگا و غریبی رسدر دا او سوال کول شروع کی چون که خلق دا بارکی شکونه بدگمانی حیرانتیا کی ایدی وجنا دی با دخپل قوم نا دری بیدار کسان گواهان پیش کی چی دا دا لگا رسدر دا دل پارا بسوال کول جایش کی او دم رسور کول با ورطا واجب بی چی پا غیر سوال دا گزارا روانشی دری کسان گواهان قائم اول واجب دی امام احمد رحمه الله ابن حزم ابن خزیمه او جن علماء و شوافی و قول دیش دا واجب دی او دا راجح قول دی جمع علماء و چی دری گواهان پیش کول مستحب دی و دو گواهان هم کار کی گیره کسنگ چی دا زنان علاوه پا عام معاملاتی که قانون داده چی دو گواهان خود کنن خبر داده چی دری گواهان ضرور دی دی حدیث معلومه شو چی دری کسان نسوا نور لپاره سوال کول حرام دی البته دین دا هغه دو کسان هم مستثناوی کوم چې د سمره بن جد په مکه حدیث کې ډیر شو چې د ضرورت په وخت کې او د بادشاہ نه سوال کول هغه جایز دی دا ټول پنځه کسان شو دین حدیث د ابتدایي جملې سره معلومه شو چې زکات هغه انسان نه راغلی زکات یې سایدل شي چې یو علاقې نه بل علاقې د زکات زی دا هم معلومه شو دا جایز دی تقسیم لپاره ځکه زکات به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د مدینه او د مدینه بهر خلکو راوړو هغه به تقسیم وو نو استعدل او امیر له دا په کار دی چې ورته وایي چې حساب شه چې کله مال راغی نو تاره به ستا حصه درکوو چې کله امیر ته هغه مستحق معلوم شي بیت المال نه به بیا ورته مال ورکوي درجه دا قبیصه بن مخارق بن عبد الله ابو البشير هلالي صحابي دي نبي كريم صلى الله عليه وسلم تا وهمت راغلي او غري احاديث سم نقل کړي بسر کې اوسيده د شپږو حدیثونو راوي دي درجه د حدیث صحیح حدیث دي امام ابو داود نقل کړي دي امام نسائي امام احمد دارقطني امام بيهقي شرح معاني الاثار کې هم د حدیث نقل کړي دي دا شرح معاني الاثار اول جلسه فا درس او درې کې دا حدیث نقل شوی دی امام بهقی په هم جل 13 صفحه کې نقل کړی دی دا امام دارقطنی دویم جل صفحه یو سلو نمس کې نقل کړی دی حدیث نمبر 520 وعن عبد المطلب ابن ربيعه ابن حارث رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد إنما هي أوصاخ الناس وفي رواية وإنها لا تحل لمحمد صلى الله عليه وسلم ولا لآل محمد صلى الله عليه وسلم رواه مسلم جهدسكي عبد المطلب بن ربيعة بن حارث رضي الله عنه روایت دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ته محمد صلی الله علیه وسلم خاندان لپاره صدقه اخیستل جایز دی ځکه چې دا د خلکو د مالونو خیر دی په یو بل روایت کې دی او دا صدقه نه د محمد صلی الله علیه وسلم لپاره د حلال ده او نه د محمد صلی الله علیه وسلم د خاندان لپاره عبد المطلب بن ربيعة بن حارث وایي زما پلار ربيعه او عباس رضي الله عنه دواړه راجمع شو او خپل کې ویل چې دا دواړه لکان عبد المطلب بن ربيعه او فضل بن عباس نبي كريم صلى الله عليه وسلم ته دې لپاره لیکل پکار دی چې چیرته دا دواړه په زکات راجمع کولو کې عاملان مقرر کړي دغه دواړه نبي كريم صلى الله عليه وسلم ته راغلل او دا خبره ورته وکړه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل چی آل دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم لپارا صدقہ مناسب بنا دا
یعنی کہ تاسو عامل هم مقرر سی خو بیا هم تاسو لپاره صدقه او زکات اخیستل جایز نه دی، ځکه تاسو د اهل بیتو نه یې او د هغوی لپاره صدقه اخیستل جایز نه دی، د اهل بیتو لپاره صدقه اخیستل جایز نه دی. الصدقه عامه ده، فرضي او نفلي دواړه صدقو ته شامل ده. آل محمد صلی الله علیه وسلم ذن مراد آل علی، آل عباس، آل جعفر او آل عقیل تقدر بسیم مسلم کی زید بن عقبه رضی الله عنه حدیث کرا غری دی. درنگ دی حدیث تو جناب دی کہ آل حارث بن عبد المطلب هم شامل دی او آل محمد صلی الله علیه وسلم کی خپل محمد صلی الله علیه وسلم هم داخل دی. دا وجه دا مصنف د مراد کرا کول لپاره دویم روایت دی لپاره ذکر کو چې په دې کې صراحتا د محمد صلی الله علیه وسلم ذکر دی. حدیث ثابت شو چې آل محمد نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاندان لپاره صدقه اخیستل جایز نه دی، ځکه د دوی پاکیزه نسب دی او صدقه د خلکو خیر دی، په دې سره د خلکو نفسونه او مرونه پاک شوي وي. نو داسې دی لکه چې په پاکو اوبو چې ګنده کپڑه وینځل شي، دې وجنه دې پاک نسب والاو لپاره دې اخیستل مناسب نه دی. صدقه نفلی او فرضی دواړه ته شامل ده، دې وجنه اهل بیت نه زکات اخیستلی شي او نه نفلی صدقه اخیستلی شي، دواړه جایز دي. والله البته تحفه او هدیه اخیستلی شي او دا جمهور علما رای ده. ځینې علما ویلي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه علاوه نور اهل بیت نفلی صدقه اخیستلی شي، او دلته صدقې نه مراد فرضي صدقه زکات دی چې دا نه شي اخیستلی، ځکه د خلکو خیر هغه په فرضي صدقې سره پاکیږي نه په نفلي صدقې سره. او هر چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی نو دوی به نه فرضي صدقه اخیستل او نه نفلي، او دا اتفاقي خبره ده. دغه شان دوی وایي د اهل بیتو لپاره چې زکات اخیستل حرام و، دا په هغه وخت کې چې کله دوی ته د غنیمت د مال نه خمس پنځمه برخه ملاوېده، او هر کله چې دوی ته خمس نه ملاوېږي او دوی فقیران وي نو بیا دوی لپاره زکات اخیستل جایز دی. راجح دا ده چې اهل بیت فرضي او نفلي دواړه صدقې نه شي اخیستلی که دوی ته خمس ملاوېږي او که نه. دې حدیث د مطلق والی په وجه باندې شحدیث مطلق دی، لهذا اهل بیت صدقه نه شي اخیستلی که نفلي وي او که فرضي وي. عبد المطلب بن ربيعة بن حارث ده نسب داسې دی، ابن عبد المطلب بن هاشم القرشي مدینه کې اوسېده، بیا دمشق ته لاړه او په دوه څلوېښت دوه شپېته هجري کې بیا وفات شوی دی. او دې حدیث کې دغه مسله بیان شوه چې بنو هاشم او بنو عبد المطلب له د صدقې ورکولو حکم بیان شو چې ډېره صدقه ورکول پکار نه دي، ځکه چې اهل بیت باندې صدقه صحیح نه ده. درجه د حدیث صحیح حدیث د امام مسلم نقل کړی دی په یولس سوه دوه اتیا کې، امام بداوود نقل کړی صفحه دوه زره نه سوه پنځه اتیا کې، امام نسائی نقل کړی دی، امام احمد نقل کړی څلور سوه صفحه یو سلو شپږ شپېته کې. حديث نمبر وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال مشيت أنا وعثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلنا يا رسول الله أعطيت بني المطلب من خمس خيبر وتركتنا ونحن وهم بمنزلة واحدة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بنو المطلب وبنو هاشم شيء واحد، رواه البخاري. في حديث كم ده بنو هاشم وده بن عبد المطلب وده زكاة مثلا يعني جبير بن مطلب رضي الله عنه رواية شزاء أو عثمان رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم تلارو ومن عرضو كيد الله رسوله تا بنو مطلب را د خیبر د خمس نه برخه ورکړی ده او مونږ دې پریخ یو، حالانکه مونږ او دې په یو مرتبه کې یو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل بشکا چې بنو مطلب او بنو هاشم یو شی دي. من خمس خیبر د مال غنیمت ته تقسیم نه مکه د ټول مال نه پنځمه برخه د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم د رشتہ دارو یتیمانانو مسکینانو مسافرو لپاره هغه وکړ شوې ده، هغه ماته بیا خمس وایي.
چې په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مشتدر چونکی پنځم نمبر کې راځي لہذا نبی کریم صلی الله علیه وسلم بنو المطلب رشتہ دارو ته خمس ار خمس اغا ورکو ونحن وهم بمنزلة واحدة منغا او بنو مطلب په یو مرتبه کې دا ځکه چې د عبد مناف سلور زامنو هاشم مطلب عبد الشمس نوفل او د هاشم زامن علی عباس بن عبد المطلب علی ابی طالب بن عبد المطلب علی حارث بن عبد المطلب علی ابی لهب بن عبد المطلب دی د عثمان رضی الله عنه تعلق د بنو عبد الشمس سره او د جبیر رضی الله عنه تعلق د بنو نوفل سره دی او عبد الشمس او نفل دواره د هاشم او مطلب ورن دی مقصد دا چې لکه څنګه چې بنو مطلب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر زامن دی نو دوی دواړه هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر زامن دی نو بیا څه وجه ده چې تاسو بنو مطلب له د خیبر په مال کې خمس ورک او موږ له مرانه که حالانکه موږ تا ته په خپل ولې کې یو شان نږدې یو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل بنو مطلب او بنو هاشم دواړه یو شی دی یعنی بنو المطلب په هر ځای کې د بنو هاشم د نبی صلی الله علیه وسلم سره ملګرتیا او تعاون کړی دی په شعب ابی طالب کې هم بنو عبد المطلب د بنو هاشم سره ملګری و لیکن بنو عبد الشمس او بنو نفل همیشه لپاره د بنو هاشم مخالفت کړی دی او هغوی سره جنګېدلی دي دی وجنا په دې لحاظ سره بنو المطلب او بنو هاشم یو شی دی چې د نورو خلکو تعلق دوی سره پیدا سره نه دی دی باب کې دی حدیث ذکر کول نه د مسلې مقصد دا دی چې د بنو هاشم په شان بنو المطلب لپاره هم زکات اخیستل حرام دی لکه څنګه چې د بنو هاشم وو په شان بنو المطلب هم د خمس د مال حقدار دی حدیث نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اهل بیت لوی شان او فضلت معلوم شو شهید نسب ډیر پاکیزه دی نو زکات دی لپاره د خلکو خیر زکاتونه او خیراتونه اخیستل جایز نه دی معلومه شو چې بنو مطلب د بنو هاشم سره په خمس اخیستو کې شریک دی ځکه چې دوی د بنو هاشم سره په جاهلیت او اسلام دواړو کې نصرت او مدد کړی نو د هغې په بدل کې دوی لپاره هم د غنیمت مال خمس مقرر شو او هر کله چې دوی لپاره د بنو هاشم په شان خمس کې برخه مقرره وه نو لکه څنګه چې د بنو هاشم لپاره زکات اخیستل حرام و دوی لپاره به هم حرام وي همدا د امام شافعي وغیره ورایده جمهور علما وایي زکات په علی محمد صلی الله علیه وسلم باندې حرام دی او هغه صرف بنو هاشم دی پاتې شو بنو المطلب نو دوی لپاره زکات اخیستل حرام نه دی دومره دا چې دوی د بنو هاشم سره نصرت او مدد کړی دی د دوی په عوض دوی لپاره د خمس نه برخه مقرره شوې ده ځکه چې زکات صرف د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خاندان باندې حرام دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاندان صرف بنو هاشم دی او بنو المطلب هاشمان نه دی او د زکات د حراموالي وجه قرابت او رشتہ داری نه ده ولې که قرابت او رشتہ داری شي نو بیا خو بنو عبد الشمس او بنو نفل هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د بنو هاشم او بنو المطلب په شان نږدې دي ځکه دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دواړو ته یو شی ویلی دی نو مراد دا دی چې د خمس په استحقاق یو شی دی ځکه سوال او جواب په خمس کې دی د زکات خبر دلته نشته والله تعالی اعلم درجه د حدیث صحیح حدیث دی امام بخاری نقل کړی دی په صفحه 3130 کې امام داود نقل کړی دی ابن ماجه هم راوړ دی امام احمد هم نقل کړی دی حدیث نمبر 509 وعن ابي رافع رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على الصدقه من بني مخزوم فقال لابي رافع اسحبني فانك تصيب منها فقال لا حتى اوتي النبي صلى الله عليه وسلم حتى أتى النبي صلى الله عليه وسلم فأسأله فأتاه فسأله فقال مولى القوم من أنفسهم وإنا لا تحل لنا الصدقة رواه أحمد والثلاثة وابن خزيمة وابن حبان وابن حبان تهدسك ده خبر بني بني هاشم د آزاد کړو غلامانو لپاره د صدقې اخیستلو حکم ابو رافع رضی الله عنه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بنو مخزوم نه
یو سړی د زکات په راټولولو مقرر کړی و. نو هغه ابو رافع ته وویل چې ما سره ملګری شه دې دپاره چې تا ته هم د دې نه څه برخه ورسېږي. نو هغه وویل نه، زه ستا سره نه ملګری کېږم تر دې چې زه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورشم او د هغې نه تپوس وکړم. نو ابو رافع نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته راړو تپوس یې ونه وکړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ځکه دا قانون دی چې آزاد شوی غلام، یعنی آزاد شوی غلامان چې دي د یو قوم د زکات په اخیستو کې د هغوی نه حساب دي، او یقینا زکات زموږ لپاره حلال نه دی. احمد، ترمذی، ابو داود، نسائی، ابن خزیمه روایت کړی دی. مولا آزاد کړی غلام رجلا، د دې سړي نه مراد ارقم بن ابي الارقم رضی الله عنه دی. فإنك تصيب منها، يعني ما سر د صدقې را جمع کولو لپاره ملګری شه، او کوم صدقه چې خلق عامل ته ورکوي د عامل په توګه ما سره ملګری شه. عامل ته چې کوم عوض ملاویږي او بدله نو تا ته به هم ملاو شي. حدیث کې یوسف فوائد اول حدیث نه ثابته شوه چې د اهل بیت مولا او آزاد کړی غلام هم د اهل بیت په شان حکم لري، د هغوی شرافت ته هغه دته هم را نقل کیږي چې کوم شرافت هغوی ته دی. لکه څنګه چې هغوی لپاره زکات اخیستل حرام دي، نو د لپاره هم حرام دي. اگر که د اهل بیت لپاره په خمس الخمس کې برخه شته او د مولا لپاره نشته، خو د زکات په حراموالي کې د اهل بیت په شان هغه حکم لري. او دا حدیث په دې مسله ښکاره دلیل دی، او دا جمهور علما رایه ده. او دا سیدا ځینې علما دا خبره کړې ده چې د اهل بیت مولا د اهل بیت حکم نه لري، زکات چې هغوی لپاره د زکات د نه اخیستو په عوض خمس مقرر شوی دی، او مولا لپاره خمس نشته، نو مولا لپاره به زکات اخیستل جایز وي. خو دا قیاس د دې ښکاره حدیث نه خلاف ده، د دې حدیث په مقابله کې هغه سیده ده. او دا رنګه ثابته شوه چې د بنو هاشم مولا که په صدقه را جمع کولو کې عامل مقرر شي، نو هغه د زکات نه څه برخه نه شي اخیستلی. دارنګه په دې حدیث کې د ابو رافع رضی الله عنه ورع او تقوا ذکر ده، چې محض یې دغه سړی په دعوت لبیک ونه ویلو، بلکې په دې حق له نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه او ورغې معلومات یې وکړه. سوال دا دی چې بریره رضی الله عنها عائشه رضی الله تعالی عنها وینځوه، هغه صدقه اخیستې وه، هغې چا صدقه ورکړې وه، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلي وو چې د هغې لپاره صدقه ده او زموږ لپاره هدیه ده. جواب هغه د عائشه رضی الله تعالی عنها مملوکه وه، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ازواج مطهرات په اهل بیتو کې د زکات په حکم کې داخل نه دي. خو دا جواب ضعیف دی، ځکه امام خلال رحمه الله د عائشه رضی الله عنها نقل کړی دی، ان آل محمد لا تحل الصدقه، من آل محمد صلی الله علیه وسلم دپاره صدقه حلال ده. حافظ ابن حجر رحم الله وایي د دې سند هغه حسن دی، نو دا دلالت کوي په ازواج مطهرات چې هم په اهل بیتو کې داخل دي، دوی لپاره هم صدقه اخیستل حرام دي. دویم جواب دا دی چې د بنی هاشم او د موالی او د لپاره صدقه اخیستل حرام، او د بنی هاشم او د بیبیانو او د موالی او لپاره صدقه اخیستل حلال دي. نور الاوطار سلورم جل صفحه 558 کې تفصیل لاغره دي. نو په دې سره د حدیث الباب او حدیث د بری تطبیق راځي، یعنی د بنی هاشم او د موالی او د لپاره صدقه اخیستل حرام دي، او د بنی هاشم او د بیبیانو او د موالی او د لپاره صدقه اخیستل هغه حلال دي. ابو رافع د په نوم کې اختلاف دی، اسلم دی بازوې، بازوې چې هرمز دی، بازوې ثابت دی، بازوې ابراهیم دی. د قبطي افسر کې د عباس رضی الله عنه غلام دا وای هغه نبی صلی الله علیه وسلم ته هبه کړی و، د بدر د غزا نه مخکې ایمان راوړو، خو بدر ته نو حاضر شوی، په احد او رسولو غزاګانو کې برخه واخیسته. کله چې عباس رضی الله عنه اسلام قبول کو، نو دغه د اسلام قبولولو زیر ابو رافع نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړی و. نبی صلی الله علیه وسلم په دې خوشاله کې هغه
حضرت پشپک دے سجدے کی تعالی رضی اللہ عنہ دا خلافت بزمانہ کی فمدرہ کی وفات شوئے دے درجہ دا حدیث صحیح حدیث دے امام داود نقل کر دے پا شپارہ سوا پردوس کی امام ترمزیم نقل کر دے پشپک سوا او پردوس کی امام نسائم نقل کر دے امام احمد پا سلقم جل صفائی و سلطیش کی ابن خزیمہ ابن حبان امام حاکم ہم نقل کر دے فا اول جل صفحہ سلور سوا سلور کی نو دی حدیث ندا مسئلہ معلومہ شولا چی دی بنو حاشم و غلامان دی پار زکاة اخسل اغسی ندی او دی بنو حاشم و دی بیبیانی چی کم موالی ازاد کری وینزی دی نو اغوی صدقہ اخسل شی اکا واقعہ دی بریری رضی اللہ عنہ پر دی بنی دلیل دا حدیث لمبر پرند سوا سلویخ وعن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعطي عمر بن الخطاب العطاء فيقول أعطيه أفقر مني فيقول خذه فتموله أو تصدق به وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه وما لا فلا تتبعه نفسك متفق عليه دي حديث كده مسألة بيري شد السؤال أو تمعي أو لا لجنع بغير شكم مال حاصل شي أغا أختل بكار دي سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله عنه دخل لنا روايات كي رسول الله صلى الله عليه وسلم با عمر بن الخطاب تا صور كول لو اغبا عرضك باش اي اغا چاته ورکا چا غادتا زمان دير حاجت لدي او دير محتاج بي النبي صلى الله عليه وسلم تا پا جواب كي فرمائل دا واخلا پا خپل مال كي شامل کا او يأي پا نور خلق صدقه کا او هغه شي چې تا ته د دې مال نه راشي په داسې حال کې چې ته تما حرص کوونکی نه یې او نه سوال کوونکی دا قبلوه او کوم شی چې بغیر د تمې او حرص نه نه راځي نو د هغې پسې خپل ځان مه ورپسې کوه فتمولهو یعنی خپل مال یې وګرځوه او په خپل ملکیت کې او مال کې داخل کړه یو باندې ځان مالداره کړه او کو محتاج ورته نه یې نو څوک چې دې ته زیات محتاج وي په هغه یې صدقه کا غیر مشرف اسلاف یو شي ته ځان پیش کول او په هغې حرص کول او ځان ورته پورته پورته کول په یو شي باندې ځان ورکاره کول او اوږدولو ته ویلی شي یعنی په داسې حال کې چې ته تمه نه لرې او ګورې ورته نه چې فخذه هغه مال واخله او میرت کوه خدا پاغه وخت کې چې شی حلال وي او که شک به پیدا شي نو به احتیاط دا دی چې واپس کې او دا ور عاده اگر که د اصل په اعتبار سره اخیستل جایز دی و مالا یعنی هغه مال چې تا ته په دې صفت سره راده شي او ستا نفس د میلان کوي نو خپل نفس پسې نور روانه وه بلکې هغه پرېږده تتبعه نفسک په اعتبار د نهې صیغه ده ورپسې کول او شی د یو شي پسې لګول اتباع او کی یو شی بل سره پیوسته کول او لګول د دې حدیث اخري جمله دا ده سالم وایي د دې وجنه ابن عمر رضی الله عنه به د هېچا څخه هېڅ شی نه اخیسته او که چا به ورته سبب کړی نو هغه به نه واپس کولو العطاء عمر فاروق رضی الله عنه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عطیه ولې ورکړه دا په هغه وخت کې وه چې کله نبی صلی الله علیه وسلم به دا په صدقه راټولولو مقرر کړو لکه دا د مسلم په حدیث کې ثابت دي نو دا د هغې بدله وه او بادشاه غیر فقیر ته هم دا ورکولی شي په دې وجه نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر فاروق رضی الله عنه ته وفرمیل چې دا واخله او ځان لی وساته یا صدقه که هر کله چې ورته عمر فاروق رضی الله عنه وویل زمان ډېر حاجتمند هغه شتغلی ورکه او دا هم ممکنه ده چې دې ورکړې نه مراد دغه زیاتي مالونو نه هغه ورکړي وي کوم بچې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راتلل لکه خراج ټکس یا نفس صدقه چې د هغې نه به نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلو صحابو ته صبر کول لکه دلته عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته یې ورکړي دي حدیث کې یوسف فواید اول حدیث نه معلومه شوه چې کله انسان ته د بیت المال لخوا
د تمع او سوال نه بغیر په شرعي طریقې سره استعمال ملو شي، لکه هدیه، تحفه، انعام، یا په یو کار باندې عوض او بدله یا داسې نور، نو هغه لپاره اخیستل او په خپل استعمال یا صدقه کول جایز او مباح کار دی. دویمه فایده ده چې خلیفه لپاره جایز دی چې په خپل رعیت کې چاته څه ورکوي کله چې په دې کې فایده ویني، اگر که د هغه نه سوا بل څوک زیات محتاج وي. دریم، د بادشاه او خلیفه عافیه رد کول ادب نه دی، خاص کر چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرفه وي، ځکه الله فرمایي وما آتاكم الرسول فخذوه، تاسو ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر څه درکوي هغه آلئ. نو دې نه مراد عام کېدای شي چې هغه وخت کې صحابه د صبر کول هغه مراد شي، یا مراد عام ورکول وي. دارنګه درېمه فائده ده، حدیثنا د عمر فاروق رضی الله عنه مرتبه او فضیلت د زهد او ایثار معلوم شو چې بل چا لی ورکا. د دې وجه صحابه صفت الله رب العالمین کړی دی چې یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، خپل ځامن بل څوک مقدم کوي. د مؤمن صفت دی چې خپله ډېر حاجت لري خو د هغه نه زیات حاجتمند وي هغه په ځان باندې غوره کوي. دارنګې یو تن په یو مسجد یا مدرسه کې امام یا مدرس دی او خلک ورته خپل څه مال ورکوي چې ده ورته شرط نه وي لګولی، د دې لپاره اخیستل حلال دي. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، امام بخاری نقل کړی دی په صفحه 1403 کې، امام مسلم نقل کړی دی په 1405 کې، امام نسائی نقل کړی دی، امام احمد اول جلد صفحه اول جلد صفحه 1403 کې حدیث په اعتبار سره سره صحیح حدیث دی. او دا مسلم نه معلومه شو چې څه درس ده کړل هغه اخلا او سوال او دانګي تمام کوا. حدیث نمبر 1540، کتاب الصيام، عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدم رمضان بصوم يوم ولا يومين الا رجل كان يصوم صوما فليصم. متفق عليه. كتاب الصيام دروجو احكام او مسائل. الصيام جمد صوم، صوم رجا، رجا في لغة امساك او بندول توي، او شريط كي رجا دي توي چي دا سبارا خاتونا تر بيگا پوري دا مفتيرات ثلاثة چي خوراك سخاك او جمانا سغا دنیتنا خپل ځان بندول توي، او یا د مفترات حسیه او معنویه دوارو نه ځان بندولو ته روژه وای. یعنی مفترات حسیه دا مطلب دی ښکارا روژه ماتونکي شیان لکه خوراک، څښاک، جماع. او مفترات معنویه یعنی هغه گناهونه چې دې سره د روژې اجر او ثواب کمیږي یا ختمیږي، لکه غیبت، چغلی، بی حیائی او غلط کارونه او نور ټول گناهونه. رمضان روزی چی دی دا د هجرت په دویم کال فرشوی، د دې فرضیت تدریجی راغره دی. هغه داسې چې اول د روزو او د طعام ورکولو ترمنځ اختیار راغره چې څوک روژه نیسي او څوک طعام ورکوي. سره د غوروالی د روژې نیول نه چې روژه نیول غوره دی. بیا وروسته د روژې فرضیت هغه راغی چې روژه فرض ده. د روژې د نیولو ډېر فواید. اول، روژې نیولو سره تقوا او پرهیزګاري پیدا کیږي، لکه دا د روژې د فرضیت اصل حکمت او علت هم دی. الله فرمایي لعلکم تتقون، دې لپاره چې تاسو کې تقوا راشي. دارنگی د خوراک، سخاک او جایز خواهشاتو پری خودو سره د الله عبادت کول او الله سره د خپل رشتری محبت اظهار کول، خپل خوخه د الله د خوخه لپاره پری خودل. دریم فائده، نفس په صبر باندې اموخته کول. سلورم فائده، د روژې نیولو دادا د غریبانانو د حال او لوږې احساس کول.
پنځمه فائده دا د مسلمانانو اتفاق او اتحاد راتل په یو وخت کې د ټول دنیا مسلمانان د الله په عبادت کې مشغولېدل او د عبادت یو ماحول قائمول چې په دې کې ډېر اثر وي. شپږمه فائده په دې کې بدني فوائد هم ډېر زیات دي. مثلا معده د ردي اخلاطو نه پاکول او د نظام هضم اصلاح کول او یو خاص وخت پورې دل آرام ورکول لکه د طبیبانو پوریز فاقه کول د ډېرو مرضونو علاج دی. خو دا فواید صرف هغه چا ته حاصلېدلی شي چې شرعي روژه ونیسي، یعنی د مفطرات حسیه او معنوي ټولنه پکې ځان وساتي. روژه نیول په چا فرض دی؟ د روژې د فرضیت شرایط هغه اسلام، دویم بلوغ، دریم عقل، سرورم قدرت، پنځم اقامت، شپږم حیض او نفاس نه پاکېدل. دا د روژې نیولو شرایط او د روژې د فرضیت شرایط دي. بلوغ هم پکې شرط دی، عقل هم پکې شرط دی، دارنګه اقامت هم پکې شرط دی، دارنګه زنانه چې هغه د حیض او نفاس نه پاکوي. دا حدیث سره چې ما لوستلی و پنځه سوه یو څلوېښت دیکھی دا مسله بیانوي چې رمضان شروع کېدو نه مخکې روژه نیول منع دي. ابو هريره رضی الله عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تاسو د رمضان نه یوه یا دوه ورځې مخکې روژه مه نیسئ، مګر که یو سړی د مخکې نه روژې نیولې یعنی عادت وي نو هغه دې روژې ونیسي، یعنی عادت والا جائز دی. بخاری او مسلم روایت کړی دی. رمضان د رمز نه دی، سخت ګرمۍ ته وایي چې په هغه کې خپې سوځي، او رمضان هغه کټ ته وایي چې په لمر باندې ګرم شوی وي. رمضان ته رمضان ځکه وایي چې کله عربو دې میاشت له نوم کېښوده نو دا په ګرمۍ کې راغلې وه، یا کله چې د دې روژې هغه فرض کېدي نو دا سخت ګرمه میاشت وه. ابن یسیر دا نقل کړی. یا د ګناهونو مطلب دا ده چې دا ګناهونه داسې سیزي لکه ګرمۍ هغه که چې دا شګي راخپې څنګه سیزي، دارنګې دا روژې په نیولو په وجه باندې د انسان ګناهونه ختمېږي. الا رجل په بل روایت کې الا رجلا دی، او په بل کې الا ان یکون رجل. دا رسولی دواړه د استثناء د قاعدې مطابق دی، ځکه مستثنا په کلام موجب کې منصوب وي، او دا رجل ذکر د تقلیل لپاره دی. د ښځې حکم هم داسې دی. فلیسم د امر د وجوب یا استحباب لپاره نه دی، بلکې دا د اباحت لپاره دی، ځکه دا د نهي نه وروسته راغلی، او دا یو قاعده ده چې کوم امر د نهي نه وروسته راشي نو هغه د اباحت ثابتولو لپاره وي. حدیث کې یو فوائد. اول، حدیث ته ثابته شوه چې رمضان نه مخکې د یوې ورځې یا دو ورځې روژه نیول جایز نه دي، په نیت د احتیاط سره چې کېدی شي رمضان داخل شوی وي نو دا به د رمضان نه حساب شي، ځکه چې په دې سره په رمضان کې زیادت راځي او شرعي حد چې کوم شریعت کوم حد مقرر کړی دی هغه خرابېږي. یا د دینه نفلي روژه مراد دي چې د رمضان نه مخکې یوه ورځ دو ورځې یا د دینه زیاتې ورځې روژې نیول هغه جایز نه دي، ځکه په دې سره انسان د رمضان روژو ته کمزوری کېږي. د رمضان روژې به راشي او دا به د نفلي روژو نه ستړی وي، نو دې نه منع راغلې ده دا کار نه دی کول. دا کار نه دی، بلکې د رمضان استقبال په نشاط او تازګۍ سره پکار دی. او یا دا نهي چې راغلی ده دې وجه دا ده چې د رمضان روژې په رؤیت الهلال سره ثابتېږي، نو دې نه مخکې روژې نیونکي د شریعت خلاف کوونکی دی، ځکه چې د رمضان روژې ته نیسي سپوږمۍ ته نه نظري، نو ته دا د رمضان خلاف کوې، شریعت خلاف کوې. نو ځکه د رمضان نه دوه ورځې یا یوه ورځ مخکې روژې نیول صحیح نه ده، یا د زیات دې نه زیاته. البته د دې نهي هغه څوک مستثنا دی چې مثلا عام عادي دا وي چې نفلي روژې نیسي،
او دا روژه دا رمضان نمخ که دا یورز دورز دا سمون اخری ناسا ناسا فا مثلا یا انسان دا دشن بی او دا پنشن بی روژه نسی او دا دی دورز سمون اخری یا سوگ یورز روژه نسی او بلا روژه اخری او دا دا رمضان نا دا یورز مخ کسا دا برابر شی نو در اشان کسوگ بل واجب روژه نسی لکه نظر یا کفارا یا دیشب رمضان قضای روزی نسی آغا دی روزی دو روزی یا دری روزی مخی سمون خوری برابر شی تا جایز دی زکا پا دی که آغا وجه ختم شکمه چی مخی ذکر شوی و چی صرف نوری نسی او رمضان دو روزی مخی احتیاط دا پارا آغا غلط دا اما کتا عادتن روزی نسی دا پروانه که پا دی نهی که بیاد علماء دو قول دی یو قول داده چه ده نهی ده تحریر لپاره ده او پا دی نهی که اصل تا اغا جسل پا گاده چه اصل پا نهی که اغا تحریم ده دویم قول داده چه ده نهی ده کراحت لپاره ده وی چه ده رستنی استثناء تا گسل پا گاده دی استثناء نمالومه که چه ده حرام نده بلکه مکروه ده زکر که حرامه اینو بیا با ده عادت والاو ده پاره هم ده دینه والحرامه اگه دا اختر دو رضی روزا دا هر سال برا حرام دا که دا چه عادت بو ویو کنه بی سوال دا چه پا دی حدیث کی یو او دو رضی ذکر شوی دی چه دینا با اخکارتا معلومی گی چه دا دو رضی نزیاتی روزی نیول جایز دی او بل حدیث کی راگر ذکر چه شعبان دی نمائی نواو دی تو تاسو روزی منسی او داو ترمیزی رو باز کرده نو د دې معلومې چې د دوه زیات رجونې ول هغه منع دي او هلته وایي چې دوا یا یوا جواب دا دی چې دا کوم حدیث کې وروسته راغلی دی شعبان والا په دې حدیث په صحت کې د علماو اختلاف دی او مخکنی حدیث هغه د صحیحینو دی نو دا حدیث د هغې مقابله نه شي کولی دویم که چېرته صحیح شي لکه راجح دا ده چې دا صحیح دی نو حدیث محمول دی په هغه چا چه آغا عادت نلری او ده شعبان ده نمائی نه نفذی روژی آغا نسکی او شروعی که نو ده منع ده او چا چه ده روژو عادت و یا یو ورز روژه نسی او بل ورز خوری او یا او بانده ده یوم الاسنین او یوم الخمیس روژه نسی نو آغا پروانه که یا قضای روژی دی نو آغا قضای روژی است پده که رمضان آغا ده پروانه که او یا ده شعبان ده نمائی والا حدیث آغا چا پاک کده چه دی روژی نولو پا وجبانی در رمضان در روژو نغا کمزوری کی گی او حدیث الباب چکم ده در آغا چا پا حق ده چه یو رز دو رزی مخی در رمضان نا احتیاطی روژی نسی لکه دا مسئله از منگا پا دی عوامو که دیر مسئول ده چه وی احتیاطی روژی نسو احتیاط لبارا نا از منگا دین بنا ده پا یقین بانی تا روژو نولی و عبادت ده او عبادت با پی یقین بانده کولی شی آسی پی احتیاط بانده بنا نده زکر چکل میاش در رمضان اولی دل شی راغی نباد باید انسان در رمضان مبارک روجه اونی شی او چکل میاش نیخ کار شوی او تی احتیاطی روجه اونی شی دا سی نده نو دا حدیث کار دلی شی بده خبر بانده چی او انسان اگه عادتا روژه نیستی چه ده دو شنبه او ده پنج شنبه روژه عادتا نیستی لکه ده بانده رمضان را غی ده پروا نکی یو انسان ده اگه ده شعبان نمخ کده لگه ده قضای روژه نیستی قضای روژه او ده رمضان لکه ده بانده رمضان را غی ده پروا نکی بیده رمضان روژه نیستی او روژه ده فریدی او که یو انسان یو روژه روژه نیستی او بل روز کوجه کی بده گو بند رمضان دا غیر بروانه کی اما یو انسان نور روجی نیرسی صرف در رمضان دو روز مخی یا یو روز مخی احتیاطی روجی نیرسی چیزا احتیاط دیرسی نیرسی رمضان دا غیر بیا منگ تیر شوی نو دا حرام دی دا جائز نده دا جد حدیث تی حدیث دی امام بخاری نقل کرده دی پا صفحان و نصف اسوان لسکی امام مسلم هم نقل کرده امام ترمیزی هم نقل کرده ابن ماجه پا صفحه 1450 که دارنگ امام احمد دویم جل صفحه 2300 که امام دارومی پا 1490 که ابن جارود پا 3800 که امام دارو قطنی رحمت الله علیه نقل کرده ده حدیثا پا دویم جل صفحه 1509 که نو حدیث پیتبار دستان سرا
هغه سي حدیث دی او دی حدیث کې خره معلومه شولا چې رمضان نمک کې دور زی یا اور شکر او جنول دا جایز نه دی. حدیث نمبر 520 وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال من صام يوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. ذكره البخاري تعليقا ووصله الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان. في حديثك دشكي ورزيد رجين والحكم بعض خلق أغا دشكير وجنسي شكير وجي باركي. عمار بن ياسر رضي الله عنه فرمي چا چې په ورځ روژه ونیوله چې په هغې کې شک کولی شي چې د رمضان به وي او که د شعبان، نو یقینا چې ده د ابوالقاسم صلی الله علیه وسلم نه فرمانی وکړله، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه فرمانی وکړله. بخاری نقل کړی تعلیقا او احمد ابو داود ترمذی نسائی ابن خزیمه نقل کړی دی. یشک فیه یا یشک د مجهول څخه ده، یعنی په کومه ورځ چې د خلکو شک وي چې آیا دا به د رمضان نه حساب وي او که د شعبان نه، نو په دغه ورځ روژه نیول ناروا دی. په ترمذی کې دې روایت سره هغه دا ده چې صله بن ظفر رحمه الله وایي مونږ د عمار بن ياسر رضی الله عنه سره ناست وو، دې کې ورکړی شوی ګډ هغه راوړلی شو. عمر رضی الله عنه فرمایل خوري، نو بعضې خلک وروسته شو او ویل مونږ روژه یو. عمر رضی الله عنه فرمایل چا چې د شک په ورځ روژه ونیوله نو ده د محمد صلی الله علیه وسلم خلاف وکړو. حدیث ته ثابته شوه چې د شک په ورځ روژه نیول حرام دي، او د شک ورځ نه مراد د شعبان دیرشمه ورځ ده چې کله د دې په شپه د ورځې یا د ګرد او غبار د وجې نه سپوږمۍ ښکاره نه شي، نو سبا د شعبان په دیرشمه ورځ باندې روژه نیول منع دي، ځکه په شک سره احکام نه ثابتېږي او زموږ دین هغه یقیني دین دی او شک لس اعتبار نه وي. نو په دې وخت کې حکم دا دی چې دیرشم تاریخ به هم د شعبان نه ګڼلی شي، هغه به د شعبان نه حسابېږي، روژه به خامخا خوري، روژه به نه نیسي. د شک روژه د اسلام کې نشته. دا حدیث اگر که لفظا موقوف دی لیکن حکما مرفوع دی، یعنی دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد ګڼل کېږي، ځکه دا قسم خبره فرايا وقياسا نشك إليه. فضرور بعمار بن ياسر رضي الله عنه ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم أو ردلوي أقول النبي صلى الله عليه وسلم تي صراحة نسبة ذكره. لكن حديث هم ده حديث تايت كي زكاة رمضان نا يورز دور زي مخي ده شك پتوغا بانده روجني وال آغا جائز ندي ده غير ملغا غري ده، لهذا ده شك روجي ده نيول فكار ندي. زمان دين بنا ده پا يقين بانده او یقین پکار دی چې د سپوږمۍ د نوی لیدلی او یقین د نوی راغلی، نو د شکیر روژې نیول دا جایز نه دی. خاص کر زموږ په دې عوامو کې او په دې زنانو کې او دې بوډاګانو کې دا مسله ډېره مشهوره ده چې هغه دا د شک روژې نیسي. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، امام ابو داود نقل کړی، ترمذی، ابن ماجه، نسائی، امام دارومی، دارنګې دارقطنی، ابن خزیمه، حاکم، ابن حبان. حدیث په اعتبار د سند سره صحیح دی. حديث لمبر بنزسوا درس الريخ. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له، متفق عليه. ولمسلم فإن أغمي عليكم فاقدروا 30، وللبخاري فأكملوا عدة 30، وله في حديث أبي هريرة فأكملوا عدة شعبان 30. في حديث كده مسألة يعني شرورن يول أو ما تقول بعد مياشتي فريدو سروي. ابن عمر رضي الله تعالى عن هنا رواية ده شماعة رسول الله صلى الله عليه وسلم واردلت فرمائلين کله چې تاسو د روژې میاشت ووینئ نو روژه نیسئ، او کله چې د اختر میاشت ووینئ نو روژه ماتوئ. نو که د ګرد غبار یا د وریځې په وجه باندې تاسو میاشت هغه ونه وینئ، میاشت درنه پټه پاتې شي، نو دې لپاره اندازه لګوئ. بخاری، مسلم، ابو مسلم کې دي که په تاسو میاشت پټه پاتې شي نو بیا دې لپاره د دېرشو ورځو د شمارې اندازه لګوئ.
ابو بخاری کې د چې بیا تاسو د شعبان د دیر شورز و شمار اغا پرقی با ایتومو کرد چه تاسو میاش اوینی زمیر سومی تراجم ده غم ما پت پادشوی دوریزی یا گرد غبار بواجه باندی اون رده جلیشی فقط دور رهو پدال باندی پیخ او زیر دوار جایز دی یعنی درستم و روزه همویستی او دمیاش که شمارا پرقی حدیث کی یوسف او ایت اول حدیث تا ثابت اشوا چه در روزه شروع او اختتام دواړه د میاشتې د دو سره تعلق لري چې د روژې میاشت اوریدل شي نو روژه نیول پکار دي او که د اختر میاشت اوریدل شي نو اختر کول پکار دي که د شعبان په دیرشمه شپه د ورځې وغیره په وجه باندې میاشت اوریدل شي او ښکاره نه شي نو سبانۍ ورځ به هم د شعبان نه هغه شمارله کېږي دغه شان که د رمضان په دیرشمه شپه میاشت اوریدل شي او کارا نشی نو روزه جاری ساتل پکار دی او دیر سروجی نیول پکار دی دا اداره ایتمو حکم چونکه عام دی لہذا که پیو ملک میاش اولی دل شی نو بل ملک هم دا دیر روزه یا اختر کول اغا پکار دی او دا جمع سغین مراد دا چه دا اغا چاری دل مراد دی چه دا اغوی پلی دو سرا دا رمضان یا اختر حکم ثابتی گی د ټولو خلکو لیدل هغه شرط نه دی. حدیث نه ثابت اشوا چې په روژې نیولو او ماتولو دواړو کې اعتبار لیدو لر دی نه حساب لره. اگر کوي چې حساب هم صحیح وي خو شران په دې سره حکم نه ثابتېږي. حکم چې ثابتېږي هغه په لیدو سره ثابتېږي، ځکه اسلامي او د شریعت بعضي مسائل د شریعت هغه مسائل اکثریت هغه فطری او طبعی دی. میاشت هر انسان لیدلی شي نو په دې پورې حکم متعلق شو. دلته یو اختلافي مسله هغه دا ده چې ایا اختلاف د مطالعو د اعتبار شته او که نه شته. نو په دې مسله کې د پخوانه د علماو اختلاف دی، د علماو پکې دوه رایګانې دي. نو یوه ډله د علماو لکه امام شافعي وغیره دا خبره کوي چې په هر ملک او هر علاقې والو لپاره خپل خپل لیدل معتبر دي. د یو علاقې په لیدو سره د بلې علاقې والو لپاره حکم نه ثابتېږي. او دوی دپاره دلیل هغه حدیث د کریب دی چې ده په شام کې د جمعې په شپه د رمضان میاشت لیدلې وه او ده او معاویه رضی الله عنه د جمعې د ورځې نه هغه روژه نیولې وه. کله چې د میاشتې په آخر کې دی مدینه ته راورسېدل، ابن عباس رضی الله عنه نه د روژې پوښتنه وکړه چې تاسو روژه کله نیولې ده؟ هغه وویل ما خپله د جمعې په شپه لیدلې وه او روژه مو نیولې. ابن عباس رضی الله عنه فرمایل موږ خو د خالی په شپه لیدلې ده او د خالی په ورځ روژه شوي یو، نو موږ به دغه شان روژه یو تر دې چې دېرش روژې هغه پوره کړو او یا میاشت ووینو. کریب رحم الله تو اتد معاویه رضی الله عنه لیدلو اعتبار نه ورکه. ابن عباس رضی الله عنه فرمایل نه دغه شان موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کړی دی. نو دې نه معلومیږي چې په یو علاقه کې ولیدل شي نو بلې علاقې والو لپاره دا لیدل دلیل نه دی. دویم قول هغه د جمهور علماو دی، هغه دا وایي چې اختلاف د مطالعو له اعتبار نشته. یو دلیل هغه حدیث د باب دی چې دلته عام خطاب دی چې د میاشتو په لیدو روژه او اختر کوي، نو به چې د اسلام په یو خار کې میاشت اوریدل شي نو بل خار والو لپاره به د دې حکم ثابتېږي. او هر چې د حدیث د کریب دی یو خو دا موقوف حدیث دی او هغه مرفوع دی. او د ابن عباس رضی الله تعالی عنه دا خبره چې دغسې موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کړی دی، د دې نه مراد هغه دا خبره ده چې یا به موږ دېرش روژې پوره کوو او یا به میاشت وینو لکه په مرفوع حدیث کې راغلی دی. او یا دا چې شیخ البانی رحم الله فرمایي ابن عباس رضی الله عنه ته په آخر د میاشت کې خبر رسېدلی و او چا ته چې د میاشت په منځ یا آخر کې خبر راورسي نو هغه لپاره به په خپلو لیدو اکتفا کول پکار دي او د بل چا رؤیت له کافي کېږي. نو دا حدیث د ابن عباس رضی الله تعالی عنه د هغه چا دپاره دلیل دی چې هغه د خپل کلي والو په لیدو هغه روژه نیولې وي، بیا ورته د میاشت په منځ کې دا خبر راورسي
چې خلق بل کړي کې یو ورځ مخکې میاشت دلې دا نو په دې حالت کې به دا کس د خپل کړي او د خپل قول سره به روژه جاری ساتي تر دې چې دېرش روزي هغه پوره کړي یا خپله میاشت ویني او په دې قول کې اسانی هم ده او د امت وحدت هم ده. والله تعالی اعلم. سوال دا ده چې په دې حدیث کې راغلي چې د شعبان په دېرشمه شپه هغه وریز وي نو سبا لپاره روژه نه نیسي. حالانکه د ابن عباس ابن عمر رضی الله عنه نقل دی چې هغه به دېرشمه شپه د شعبان نه نه ګرځول بلکې روژه به پکې نیوله. جواب دا ابن عمر رضی الله تعالی عنه خپله رایه وه او پورته مرفوع حدیث دی نو مرفوع حدیث به فرایع مقدم کولی شي. درجه حدیث دی امام بخاری نقل کړی دی، دارنګه امام مسلم نقل کړی.